کوز دیر کې د مازورانو یعنی خصوصي کسانو ورځ اون منځلې شو د دې ورځې په مناسبت د ټولو لوی دستوره د ارمغان سپیشل ریهابلیټیشن ارګنایزیشن د سوري لاندې زیارت تلاش کې د خصوصي ماشومانو د بهاله سنټر کې وشو د دستوري مشر ملما اپریشنل انچارج نادرن بریګیډیر غلام حیدر سره سنیټر احمد حسن خان وکیلانو سیول سوسایټي او ګنشمیر اولس دستوره کې شرکت کړو دستوره کې د سنټر د ګویاي نه محرومه پخپو لاسو مازور ماشومانو ملي می نظمونو سرا راغلی ملمنو تا دا پخیرالی مظاهره و مقلا دستوره که دا اداره لعالخا بریگیدیر غلام حیدر تا او بریگیدیر نور ملمنو تا شیلدون ورکلل دستوره تا دا وینا پا وقت وینا کون کو دا خصوصی خلکو و پا خصوصی توگا خصوصی ماشومانو دا کرامد اسیدون کی او سه دا پوری پا خپلو پو و دردو دا پارا دا حلو زلو ستایا نوکلا دیش تمنو خلکو باندی دا خصوصی خلکو دا پارا کارکون که ادارو سرا مرست کولو زور ورکلو دا دستوره پا حقلا دا سنتر مشری سیما راحت اویل خپل بچی چې دینو اگر ډیسیبل سپیشل اگر ټیک شو هغه به سیما ډیر زیات خواري وکړه نو څنګه چې اگر ټیک شو کم سیستم مانی چې اگر ټیک شو نو ما هغه کوشش وکړو چې هغه سیستم زراول ما او د خپل علاقې لا او دا یو سیستم دی دلته کې دا یو سنټر دی دلته کې چې په دې کې سپیچیوتراپی فیزیوتراپی او ایجوکیشن دا دری شوزونه کی دلته کې چې سونم دسی ماشومان دسی مازورا سپیشل ماشومان هغه ته ویلکم مونږ وایو موست ویلکم ورته وایو چې هغه دی راځي دلته کې مونږ داغو د هر مدد کوو که ایجوکیشن باره کې ټریننګ باره کې علاجی سینو اغمونگا فری اغوی تا ورکو بلخوا دا دی ورزی پا مناسبت چک درکی دا تاثیل دینزه سر تعلق لرون کو مازورانو احتجاج اکڑو دوی پلاسونو که کدبینی ولی وی چه دا خصوصی خلکو سر کیدون که نروا سلوک پزد پی ناری لیکلی شوی وی او چک دره بازار مین چوک که کین استل او خپل احتجاجی ریکارد کرو دا دوی وی ناوا مونگ تا دا همدردی او ترس ضرورت نیشتا مونگ تا دا تعلیم تربیت او د روزګار ضرورت ته مونږ ته سپیشل نمونه ضرورت نشته یو نوم دی دایره کړه په کارت باندې نشته خو پاغه باندې عمل درآمد نشته مونږ په دې سی کارت سره کو چې مونږ ته دغه طرف نه زمونږ د مازور د پرې زمکو باندې روغلي وي تاسو وای نه چې پتا الله دې نه کې چې تاسو په کورونو کې یو مازور پیدا شي او تاسو طالب پته ولګي چې مازور سره احساس ته د خصوصي خلکو نړیواله ورځی منځلو په سلسله کې ته مرګره او نور ځایونو کې هم د دستورو تابعګانی شوی محمد اسرار خیبر نیوز تلاش کوزدر